نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، منس کے دا الفاظ و دے انتخاب بیان ستاسو په مخ کې را روان دے. ایاک نعبد و ایاک نستعین بیان د خپل وس مطابق ما ستاسو په مخ کې عرض کړو. دین مخ کے لفظ دے چه تاسو پا منز کے وائی اہدن سرات المستقیم، اس پدی زان پویول دی چھے اهدنا الصراط المستقيم دا الله ند سشي مطالبه کوي. عزیزانو دی الفاظو کې ډېر لوی راز مزمر دی. اهدی کے تو اللہ تا درخواست کے چھے اے اللہ زب دے مانزکے تا تودرے دم لازنو کی میں دات کرو شکل جوڑ کو اور دا مجرم پا شکل در توزہ والار ما نزتا تا درخواست کوم دا سشی چی ما تا سم علارو خواہ. اس دے سمے لاری وضاحت چھ دے قرآن کریم پخپل کئی پدے مخ کے الفاظ ہوئے. ذکر جس سمے لار دے سشی میں عبارت دے پدے دنیا کے تاسو گو رہے اے سڑے دانوئی چھ دے پکا گا لارے کسوک غل دیم زانتا ہوئی زی پسا ملا رہے کسوک ڈاکو دیم زانتا ہوئی زی پسا ملا رہے کسوک منز نکیم زانتا ہوئی زی منز گزارو نخیم وغیرہ. نو اے سڑے دانوئی زی پسا ملا رہے اس قرآن کریم فرمائی چھے تا درخواست ما تا ہدایت اوکو نو کم الار غوار
صراط الذين أنعمت عليهم. اے اللہ دا اغا خلق لار را توخایا چھے تا پہ انعام و تا پہ مہربانی کرے دا چھے اغا پیغمبران علیہم الصلاة والسلام دی صدیقین دی صلحاء دی ندے خلق لار اس دا پیغمبرانو چلاروا یا دا صلحاو چلاروا دا پیغمبرانو لار داوا چه خلق دا خدای لار ترابلل مرور خدای سرا پخلا کول خدای نہ باغیان دا خدای طرف تراوستل دا دا پیغمبرانو مشن دا مشن بیا دا صلحاو دے چی دا اللہ دا مخلوق رابطہ و تعلق چی دے اغا خدای سر جوڑا ہو نو یا اللہ درخواست ہدایت در تکوما خدا اغا خلق لار را توخیا چی تا پہ انعام و مہربانی کرے دا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ لار داغا کسانو چی تا پہ غضب کرے دا چاہے یہود دی نسوارا دی مشرکین دی اے اللہ دا اغو خلق و دلارے میں اوساتا او دنیکانو دا صلحاو لار راتا ہو خیر اس عزیزانو تاسو چی منس کوئے او اہدن الصراط المستقیم تر اورسی نور سرا بدا نیت کوئی دا ما چکم تقریر دردو دا دے سمرہ الفاظ و تشریح و بیان چی ماستا سو پمخ کے سمرہ جمعون را روان دے دا دے ہر لفظ سرا بدے دا مانا مد نظری او دا بدے نیتی پزرکی او قصد دے ذکر چھے دے کمشی سرا قصد قلبی نوی باغی ایت فائدہ نہ مرتب کی منظہم یو عمل دے او دا عمل دار و مدار چھے دے اگر دے قصد قلبی سرا دے نو چھے قصد قلبی نہ ہو باغی بے فائدہ ہم نہ مرتب کی نو اہدن صراط المستقیم کی بدنیت دائی چه اللہ ما تسم اللہ روخایا او داغ خلق و دلار میں اوسا تھا چه تا پہ غضب کرے دے چه یہود نصارا و مشرکا اس مخ کی کار دا خدا دے چه ہدایت در تکیو کنی کی اگا بے نیاز و بے پروازا اغا دیتا منگوری چی دا دا پیغمبر زوئے دے اغا دیتا منگوری چی دا دا ولی او دا بزرگ زوئے دے اغا دیتا منگوری چی دا دا چا میا یا دا چا سید زوئے یا دا چا ملا زوئے دیتا منگوری دا غی اخپل خوخ دا اخپل ارادہ دا بلا منشائے ایت پتن لے ذکر چی اغا بے پرواز ذات تے درخواسونا بکیا وردا اس
داغه نظر کرم دے قدر باندے او شو کو نہ شو آغا چه زی دغل تا برازی چه عاشقان دیر پرات رمزان آدی پا درد سنم عاشقان دیر پرات رمزان آدی پا درد سنم خدای پی خبر دے چی دیار می نبچا سروی اس پتہ موسیٰ علیہ السلام زمانہ وا کوہی تور تروانو مورے ورتوئے چی چر تزے وے کوہی تور تزم دا اللہ راز و نیاز وے زو خوڑے را کمزور مد امونز نشم کولے خدای توایا کچر تزا امونز را باندے مارش خوڑے را اجلارو د مور آغا درخواست خدای ته پیش کو الزام مور ته دی وای چې مونږ مکوا چراغ مور ته وای چې مونږ مکوا معاف شو غو سورځي پس چې بیا کوې تور ته تلو مور ورته وای چې بچیا په ما خدای ډیره لویه مهرباني وکړه خو یو پوښتنه ته وکړه چه ستا اصلی نامت صدا ویڈی رخا چه لارو یا اللہ مور میں وی چه ستا اصلی نم صدا وی مور تا دیوائی چه زما اصلی نم دے بے پروا صدا بے پروا اصلی نم میں بے پروا تو چا پروا نہ لگا چراغ مور ته وی چې الله وی چې زما اصلی نوم دی بے پروا مور یو چغه وکړه او د کټه کوزه پرېوته وی بچیا خدای راستی که زه بیا مونځ قضا کړم وی چې ولې وی د هغه نوم چې بے پروا دی نو که قیامت کې مې دوزخ ته روانه کړي نو زه بیا څوک تاسو خیال راغی نو پا دی طول کائنات کی او پا دی عالم کی واحد بے پرواز آت دی ایس پرواز چاہتا کد چا زوئی مرشیو کد چا پلار مرشیو کد چا خزا مرشیو بس دا عالم دا دم ملک دے ور قسم تصرف چی پکی کئی څوک ویلی نشي چې دا ولې دا کار ولې د دې وجه نه عزیزانو تاسو د یو داسې ذات مخلوق یئ د یو داسې طاقت مخلوق یئ چه تا پا هر آن و پا هر لمحه کی ور تا محتاجی پا هر لمحه او اغا پا ایس آن و پا ایس لمحه کی چانا محتاج نده بلکل انبیاء علیہم السلام سمر مقربین مخلوق خدای پخپل خدایی کې دومره لوی مقام بل چاته نه دی ورکړی لکه پیغمبرانو ته ورکړی او بیا پخپل خدایی کې هغه مقام بل چاته نه دی ورکړی چې کوم مقام جناب محمد رسول الله ته ورکړی لیکن هغه ذوات اقدس هم ځان ته محتاج ساتي ار وخت ځان ته په سجدو ساتلی ار وخت ځان ته په دعاګانو ساتلی هغه مقربین مخلوق نو تاسو زه څه شی
رسول الله صلى الله عليه وسلم طول شپه خدای ته ولاړ طول شپه تر دې پورې نوبت راغی چې د خپې مبارکې وپړسېدې. دا ودروله څه شي ټوله شپه دا صورت چې راغی يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا أيها المزمل زمل يزمل کپڑے اغوستن کی توئی شرائے اغوستے و اپروتو آواز ورتو شو یا ایوہ المزمل قم اللیل شرائے اغوستن کیا پاس آدش پہ بس الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه. دی الفاظو کی لگ اجمال دی دی اجمال تقاضا داوا یا کم دنی مشپینا یا زیاد بنی مشپا باندی وغیر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی اجمال دی تامادا کچھ طول اشپا بولارو طول اشپا. تاسو خیال اس تاسو وای چې کوم پیغمبر چې الله په لامکان کې ځان سره کې نه وي او راز و نیاز ور سره کې او هغه ټوله شپه ځان ته ودرئ ولاړ به نو عزیزانو تاو زبت سکو تاو زبت سکو من طول اشپا ادره ده خو پریده جدا پینزه وقتا چه ورزویو سره کولش دام نکه. تاسو خیال با مسک کله مخکې شي کله وروسته شي. صحابه عرض وکړو چې یا رسول الله دا څه چلو وې د الله په جمال به مې چې نظر شو نو پرې ور وړاندې به شو او چې په قهر به مې نظر شو نو د یارې به وروسته نو دا اللہ دو شان دی یو دا قہر شان دی یو دا جمال شان. عزیزانو دا قہر شان چی در تا متوجی شی اللہ دی امان رکی خدا دی امان رکی پا منت کی دی صفایو کی کور دی ڈاک شی تا سو گوری کل کل اخبار کی پلانی دے کہ ایکسیڈنٹ تو شو کور پرے وطو داو شو سیلاب را گئے دے یو خاندان پکے سور لس کسا دے بادر کلی کی پروسہ کال سیلاب را گئے دے یو کور سور لس ہو سور لس ہی یو دے قہر نظری چے در تم متوجیش پا منٹونو کی دے کور نجمات جوش سلے در باندے را او دا کرم شانی چی در تا متوجیش دا کرم شان
او در رحمت شانی که در تا متوجیش نصدر باندی بود طول عمر دی کفر کری طول او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تولی شو چی دا سڑے پا جنت دی یا اللہ دا طول عمر پا کفر کی تیر کرے فی الحال زمان خلاف جنگی کی لگیا دی ویلتی تماشا کاؤ پا جنگ کی رامن ڈکڑاو دا رسول اللہ پا لاس کی خو ایمان رو چی ایمان رو رو دا مسلمانانو دا طرف نش چی پیورا غیل تولی کی دو شہید شو ویلہ دا سڑے دے چی طول عمر کفر کی تیر دے او پا دو منٹو کی جنت دلا نو دا کرم شانی چی در تا متوجی شی دا طول عمر گناہ دی پوبو یوس او جنت تا دیوز او دا قہر شانی چی در تا متوجی شی نو پا منٹ کی دی بیڑا تا باک نو عزیزانو کوئے بدا سی چی شان دے دیر لوئی بے نیاز او بے پرواد ار وقت بتی یریگ یا اللہ سکھا چھے در دیر لوئی طاقت مالک دی در دیر لوئی تا سوگو ای دنیا کے تانا اس سے خیدے تانا یو لنگ ہوندی طاقت در تخیر تا سو ٹول ور سرواسی تا پیانا لنگ زوئی دیونی سی پلار دیونی سی ترزوئی دیونی سی پلانے دی سپر غز در باندے ہو لگی سے تیارہ در باندھے رہا ہے پولیس نہیں وڑی پولیس نہیں وڑی وہ علم موری ویچی وی نہیں وہی چرتا بے گا پلار عمران نہیں جی پولیس پہ کسٹڈی آگست دے چرتا بے گا دسے کوئی کنا وہ بادر کلی والا تا صدا کار دیر کو رامن نے نیا آگا زڑا پودڑا رامن نے دسے کوئی منکر پولیس حالانکہ پولیس تو اس کشنی چاہے پہ اس کے نو معاف بدی کی خیال درہ تانے لے بوتلے پولیس والا خزے منڈی وئی مورے منڈی وئی لورے منڈی وئی رونے منڈی وئی خپلوانے منڈی وئی دوستانے منڈی وئی جی اللہ ادھے دا پارش پہ پتانا کی دا اللہ نو دا تانے پاوالات دا پارا خود ٹول کور پا مندے او چی دا چاشپا دا خدا پاوالات کی راشن اگلا کیا مندے ہوا دا تاسو کی چی مڑے اوشی دا دشپا دا خدا پاوالات کی اگر دا پاکستان پولیس تے پار سرازی کی او دا دا قبر پولیس دا پس رازی کی گی یا رازی گول شئی سو پر دی چاہ دے کریکٹر ریجسٹر ٹک نہیں وڑے زان سا اگر لئی چاہ منڈے انوال التصرف یو دا خدا ذات تے چدا با پکار رازی اول تا پوس بم دا غد ذات کی اول من ربک ستا خدا اتسو نازیزانو چھتا سو خدا پی جندلین تبالتاو ہے چھ خدا داو کر پوچھ چھا خدا پی جندلین دا خوز رابیہ بسری غند خزا پکار دا قبر کتے ملیکو تپوسو کو جو من ربکی رابیہ بسری اور تلسوائی ویل من ربو کی ویل زماش پیتکالا ما دزمکی دا سر دا پاس خدای حیر کڑے ندیش پیتکالا ماش پیتکالا اللہ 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 پدی کی تیر کڑی
نو یو لسم کلان دیر آلمانو مانا خدای ایر شو چی تاسوس پختنی لرالی یو لسم کلان مانا پختنی مگوی چی ستا رب چوک دی ورشی زمان رب نتا پوسو که چی رابیا بسریم چرت ستا بنی آدمو کداو کنا خزاو نو زمان عزیزانو هر وقتی با درخواست ده هدایت کے اخدای هر وقت ده قهر نبه هر وقتی پا یرکی او پا خوف کی اس او ده رحمت بے امید لگ الایمان بین الخوف والرجاء ایمان ده یرے او ده امید پا ده منس کی دی دا قهر نہ بے ہر وقت یری گی او دا رحمت نہ بے ہر وقت امید سا دے بم نہ گاوے رکھے گی چیز منزو نہ ڈیر کوم یا نے کارو نہ میں ڈیر کڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی جنت تتلے ہو یو ملیکہ والا رہو اغیتا حکم شئیو چی تپا دی لا مد راک آگا لا پا دی لا می دا مد راک کلیو تپو سی تی اوکو چی سمرا مدوش یا رسول اللہ چی کلنا خدای خدایی عباد دا و دا دنیا عباد کڑے و زی پیدا کڑے ما تی ویلی چی پا دی لا مد راک آگا وی دا بتر کم ہوئی دا قیامت پا رز ببیا دا خدای مخی تزویم چی اللہ لا مانا ایت نشتا الا اللہ کدینو دا غزار دی صوفیاؤ لکلی دی چھے یو سڑے او درے سوکال عمر او درے سوکال اے دفدائی پا عبادت کی تیر کر اسیڑے کی اور ترال چھے خدای خبا چی مالا با خدای سنگا زیر جوڑ کری دشپی خوب بولی دو آو پا خوب کی جنت تلار پا جنت کی ملیکی پا عبادت بولی دی سمرا مدوش ایو ملیکی وردوی چی درے لکا کالوشو چی زر اللہ اللہ وے درے لکھا کار وے سپی پویا ہی وے خدای راستی کرا تا پتشتا تیدا زمان اللہ لفظ خدای قبلیم کنا یہ اببوی نارے کو پزمکر آسم لاستو چی یا اللہ زمان دے تو بھائی نو یو بغاوی رکی گی پتشینا پا دے بنغاوی رکی گی چیز منس کو مایا و دس کو مانے اج میں کڑے دا میں کڑے دار سبب دی مخدای درولی او در تبوی چی خضوحو فغلوحو ثم الجحیم سلوحو خضوحو بینی سی فغلوحو دی مرائی کے زندیرون وروا جوائے ثم الجحیم سلوحو جہنم تیروان منزل اکڑی ہے منزل ما تفتہ دا چھتے صدا پارا حج اکڑی ہے ما تفتہ ننستاٹول ملک دا خدای پا عظیم قہر اختا ہے کابلائی دیو سے پو باندے ہو پو کم پو باندے ہو پو کم ابل اردی ادو کا سرال رمی خلی لراو اس پیل خدای اتال را گلی کابلائی ما غستی بھی او ریٹی لگ زیاد شو سڑی را نا پیسی او پڑے خدای او تال را لگی مال خدای تورشی او مال اخو مرازی خدای دورش خدای ام کور ران کچی ورا یعنی از دکابل غلبلہ سشو چی خلکو تی دافع دواز او ظالمان دا سود ندن تا
ایو پک خدای لیوانی اغسطی وی دیر ای چر تا پاباندی بی اغسطی وی پاکم شو چه پاکم شو پر چوکیادگار که من دیوالی ویل پاکم دی پاکم دی پاکم دی که لیوانی نو من دنیا و دولت دا پار عزیزانو پیس سرفر پیس و خدای قسم او د انسان دره ګوریشي دشمنان دي که خدای هلاک او تباه و برباد کم خلق چې شراب خرڅوي منځونه م کوي او د مسلمان په بچو دره ګوریشي دشمنان دي خدای هلاک که چې هلاک شي کمو خلقو چې دا د بلو پرنټونو کې سټې ساتلي دي منځونه م کوي جمعتونو تمره او دخپی پا کرائی بانده که سطح ده قوم بچو تورکی ده قوم بچی تباه و برباد که خدای دوی حلاک و تباه نن سبا بل روزگار نیشتا بل کار نیشتا سوا د دې کنجر توب او د ډنکو اوس چا راته وایي چې حکومت یې بندی ولې نه مان حکومت په خپله ډم دی نو ډمتوب به بند څنګه یو ډم بل ډمتوب بندی خو په خپله د کنجر توب او د ډمتوب اډې ویستې دي په مل کې د عیاشۍ اډې ویستې چېرته کنجر توب چې ستا په دې نشترحال کی نکی باور شده حسن گرائی سر چکم فوجی فاونڈیشن دے کت شده دا جوڑ شده پدی کت چکی سنیماگانی دے چا دی نو دا خدای هدایت شتنا خدای منت هدایت کم قوم چې په خپل ځان ته لار صحیح نه کوي خدای نه ورکوي ځکه چې خدای سړي ته عقل او فکر ورکوي او د خدای ګمراه کړی بیا څوک په لارښوول یې نه شي نو نن د قوم بچي تباه او برباد شو په دې ملک سیلی رالوتې ده د بي دینه سیلی من تبايع غرق خدا راستي چه دا گيرو والا او گوه چه دا منزگزار او گوه چه دا موليان او گوه دا دا اسلام نبم منده او وي منده بكي چه وي اغا اسلام داد مسلماني داد نن د قوم بچی د دې خلکو د لاسه تباه نن د تعلیم جنازې چې د ملک نه ووتې د لیډرانو د لاسه ووتې هر سړی ډله جوړوي قوم دې د بیزو د میلو رور دی د هر بداري د ببي ته ګډېږي خو چې کوم مداري ورته ډبډبی ووي بیزو ته بس بیزو په ګرد اوس مداري بیزو څه خبره ده چې دا مداري زما خپل مداري دی که بل دی خو چې ډولکی واوري ورته ګڼي قوم د بیزو د میلو رور دی د هر مداري ډبډبي ته ګڼي نو نن زموږ د لاسه دې ملک ته اور لګېدلی او خدای ته دړنه وایم نه چې ته مونږ ته هدایت وکړه تاسو په ایمان وایي دا جومات کې چې ناست دي څومره تر ما پورې اهدنا صراط المستقیم ته چې راورسئ دا ما چې څه تقریر وکړو دا نیت هم کړی دی چې پوه یې
قال في روال منج الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أرسلوا أرسلكم حمر مستنفرة ولا يرج أمي اوس هغه امین تاسو په ایمان وایي په دې پوهېږي دا زه به اوس مونځ کې ولا دوالین وایم او تاسو به څه وایي څه به وایي د دې امین څه معنا الفاظ ووایه هغه عربي ځواني مرګ هم شو دا پکې بزرګ دی عمر یم زیړ پسا تاسو بدی پوی چې زه در ولا دوالی نو ما تاسو امین وای بدی امین کې کی پوی سلوه کال بدی ممبر شو په یو امین نه پوی نه کړی یو امین معنا دا دا استجب دعا خدایا دغه دعا چې مونږ وویل دا قبوله اهدنا الصراط المستقيم اياك نعبد دا قبوله زمرا نو اهدنا الصراط المستقيم کې چې ستا نیت دا نه چې ته خدایا ما ته هدایت ده نیکه وکړه نو خدای به تاسو څه هدایت نیت ده نو ایس عمل د دین چې دی هغه زمونږ په دې نیت نه دی چې په دې خدای راضي شي داسې یو زباني ژبه ښه یو عادت هم ګڼه دا زمونږ مونځونه چې دي دا زمونږ اسې عادت شوی دی ګیري میرې پرېږي دي ملا شوی یم او چې زه مونځ نه کوم خو خلک وایي چې دا څنګه ملا دی خبره ده که ته شیخ چې مانځه وخت راشي او جومات ته لاړ دا څنګه شیخ دی موز نه کوي او ګیره پریږ د زوی کړه دا غریبان د پتی اوره دا موږ د پتی اوره دې سره د خلکو د شرم نورې نه دنیا دې څه کې چې دا دې دې تو ګورې دې دا او دا دې د موږ د خدای کور نه دې دا د شیطان کور زکه زموږ بیړه تباه ده او په هر قدم راته الله هغه پریشانۍ جوړوي چې په دېړه کې مزاد شي